السلام علیکم مې ساتم چټول ورو جوړې صحت پجامه کې د ژوند او مزي اهله په یو نوي ولاد په یو نوي سحر کې ته هر کله وایو دی هو پټي سایت تر وو تمه نو غرموم راحت دي ماشاءالله موسم ډیر زبردست دی او غنم چې کم دی کنه نو هغه د ما په خیال چې د 15 د 20 په میاس کې به ورځي اهلي او بس په دغه شوي دي اوګي بالکل دغه شي اوس خالص پخېدو ته انتظار دی دا د غنمو حالات دي او موسم ډیر سبا دی ماشاءالله اسمان تاسو کتی شو او دا سورج خو بارانونو د باران نه بعد چې انور راوخېږي نو دا فضا دا ماحول ډیر سپای او غنم چې دي نو هغه هم بس دغه دی نږدې شوي دي دومره ورځې به پکې نه وي نو دې خوا پټي سایډ تر ووتم ما یې چې د مینهوالو سره د سار دا ښکلاګانې دا ورسره نیغ په نیغه شامل کړو محمد یو سپی غاپی دا ریکارډینګ ما دوه درې پیرې وکړو ځکه چې زما آواز پکې سلو د آواز د فریکوینسي چې یوه ده دا پکې لږ تیز راځي نو بس مینهوالو زو مخې ته لږ کار مې دی نو هغه به سره هم شیر کامه دا د ورځې چې کم روټین دی بس سره نیغ په نیغه شیر کوو زموږ سره اوسئ بس ما گاڑی سٹارٹ کو خپل سفر آغاز کو بس مینوال د گنا سو ما ډیر ټایم وشو په انتظار باندې نو ما یې د انتظار نه سنه جوړی کی دا سی واغو کوم چې لړ بشم تور سک سایډ تا هلته کې بس نشته مشته وکړو سروټه سچې وغیرہ وکړو نو لګ ریفرش بشو دې ټایم کې زه وسو د انغاپور په خوا کې روان یم د محمد جمعه چې دې سره جیب مدد ریهب سنټر روم دی شاید تاسو لیدلې دا غي په مخه باندې روان یم زما تور سک سایډ ته دې ټایم کې موږ د تورسک حدود ته انټر شو دا مینار چې تاسو یې د تبلیغي مرکز دی د تورسکو اوس مې بازار ته چې دی موږ انټر شو یو د تورسکو دا مخامه غر چې دا تاسو اکثر په ټیک ټاک ویډیوز کې کتلې دلته یو ټیک ټاک اکاونټ دی ډیر مشهور دی تورسک سایډ هغه زیاتر د دې غر ویډیوګانې ورکوي نو زما هیته دلته یو کیفې دا کویټه کیفې هلته کې به ځان د کینو سه ګپ شپ ولګو سه ځان له بس چې وغیرہ وکړو او سره به شیر کړو انجوای بس د ریاض د دې رمه ته ولاړ خو هغه په حال نشته په پیر بابا کې دی د دې کیفې ډېر ښه سیټ اپ دی د دې خورادو تور سک ګټا کیفې ماشوم له میټر ورکو اوس راځي سره به شیر کړو بس د تما یو چې وګنه چاکلیټ ولې وي د چیز پراټه ده مجھے 2014 کله په کالج کې وګنه دا یو کچ باندې کې دکان او اوس یې مار کړی دی ته مخامو زمون کالج دی شو کام دی ته غدن نه بل مار شټ دی نه عثمان دی کالج دی نو ته کالج نه ته وړه دلته مې لوي کې دا نو قرآن یې شو د مشهور شو دی دې ټایم کې ما د ډګر نو واپسي وکړه د پیر ابای په دې کندو کې ودرې د ما ماجی لک شربت او ته اوس کو دګنی نو دا مخامخ مې وکړل دا کسان سې د لاټري ولې دی په دې موړ کې پرې چړای کې مختلف گاڑی ودرې او لاټري د پاره چې لاټري په خرڅ کو نو سو کو ته ودرې کې سو ته روان دي بس الحمدلله د مزګر مو سنو کو تلیل تور سکتا تور سکنے بیا رنم دگر کی سارون بیا کروا باکی سکارونو تاجی میری روا آشارٹ میں ساس را شرک نکل اللہ بی ترالو من سن نمازی گرو کو وز دکان ترالو بس لکان موجود دی ترزیہ ہے عباس ہے وہ تو ہبیا شادو بشان لگیا پا مخ کے بس بجی مازی گرو کلی گوٹی پٹا گرو کیو کو اسمان گڑی
ماشاءالله اسلام دی سجاد دی احتشام دی رال دکان تا اسړی چې رنگ خات ونیو او سره کا خرچه وسوک کی بوتل راه دا به خرچه کی دا بوتل وس کو دی گرفتار شو رنگ خات الګا دی په دې مبارک هم پروگرام کرا یو بس بس الګا بس نی سه پیسې وینه دانګا بس غټی ورا دا ترز بیا سړی موبایل اغستې ترز بیا بس الحمدللہ د ما ها ما ها پر زهونه ادا کړ با جماعت او سره وروته د دکان سره تا د دکان وتا ری اوپن کړ A few moments later بس مینوالو دکان هم بند کو ما ستان کین دی اذن ټی وی نه بس دې را پرو دا ونه نه لګ زمنګ وای ګوره لایک کې شیر کې اجازه ترا کې الله پامه